إن الحمد لله. نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له. ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. واشهد ان محمدن عبده ورسوله اما بعد نبي كريم صلى الله عليه وسلم خلق لا تعليم بوركو باغي کی دا طریقہ هم اختیارولا چداغي سامعينو ومطالبان دي ا خبر به دوباره وکړلا یا پدریم زل بیاغي تو کړه زکه هغه به مطالبه وکړلا کله کله باندې اسلام بغیر د مطالبینا یو خبره د وزلا درې زلا بلکې د دینم سیوا وکړلا ډیر بار بار به ذکر کړل کما کې تاسو ورېدل چې نو اسلام دا بار بار وی چې درو وایل د درو خبره دا, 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 دا غټ گناد دا غرنګي نبي صلى الله عليه وسلم مختلف احادیث دي دائم ذکر کړو چې માતા سو د اور نه وې رولې جانم نمی رولې جانم نمی رولې جانم نمی رولې اور د جانم نمی رولې زکه دا, دا اهم خبره ده نو بغیر مطالبهنا نبي اسلام دا غي تکرار به با وکړو بار بار هغه خبره به وکړه مدرسه سلسله کې یو بل حدیثو امام تبارانی رحم اللہ ذکر کرے ابو امامہ رضی اللہ عنہ فرمائی لو لم من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الا سبع مرات ما حدث کہ چرے ما دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نا اور دلے ما بتا سوزانوے بیان کرے یعنی بار بار ګور ما نوې اسلام نه دا خبره و زله ورېدلې دا کمه خبره و نبی صلی الله علیه وسلم او فرمایل اذا توضى الرجل کلچی یو سړی وضو کی د سړي ذکر کی زلاله و سر مرادی وضو چاو کو اوسنګ چوتو حکم شه دا غا طریقه باندې وک نو ددو ګناهونه ختمي کی د د د غوګونو دسترګونه او د لاسونو د خپونه ګولاونې ختم شي نبی صلی الله علیه وسلم بار بار دا ذکر کړل د رنگي اوبل ډیر ښهسته حدیث دی او د هغه خلقو لپاره په کې ډیر بشارت دی د چا ژوندۍ چې د نافرمانه ژوندۍ دا او اغي الله ته تا توبه تایب شي استغفار وکي الله طرف ته رجوع وکي او الله رب العالمین داغي هغه ګناهونه د دې په نتیجه کې معاف کی یو ډیر عجیب واقعه ده او دا حدیث مسند احمد امام ترمذی او حاکم رحمهم الله ذکر کړی برواية عبد الله بن عمر رضي الله عنهما سرا فرمي سمعت النبي صلى الله عليه وسلم وما النبي صلى الله عليه وسلم نا واردل يوزلنا دوزلنا وزلنا بل كي دين هم سوا هم سوا لي كان الكفل من بني اسرائيل كفل دغه پیغمبر وکړنا ذل کیفل نومه عليه السلام دا د کیفل صرف کیفل د بنی اسرائیل یو مسلمان کسو غونانګار یو غونانه چې د بسروستو کېدبلا غوناو نه کول فاتته امراه د سکا یو خزر اعلی داسه ضرورتمندوا د ورته یې شپېته دینارا دا دل در کوم ما سره بهد کاره ته تیاری نو شپېته دینارا هغه ول ور کړل هغه مجبور و نو بس تیار شول نو کله چې داسي حالت کې شول لکا خز او خاون چه تیار شي جماتا دا سه حالت کې د کې ناشته پاره جنای أغې زنانه باندې ګړبې دل رال رپېدا او پجळा شو نو د یوته وی چې اولي جاړي آیا ما پتا باندې زور زبردستی کړی دا اروینا لکیندې عمل د وځي چې دا عمل ما اچرنه ده کړي وما حملني عليه الا الحاجه او دا اوس يم چکو نو بده دته نیم تیار کړی مگر ضرورت ضرورت دوجي حاجت دوجي مجبورای دوجي دا که سوې چې تفعلين انتهازا وما فعلتيه فالتيه اذهبي فهي لك فهي لك ته دا کار کئ دا کار دخړې نه ده یعنی مجبورانو کې زه بس د پیسو وړلا او ګونانکو او داستا شوړي او د دا داغینه عبرت واغستو او خپل داوي والله لا اص لله ابدا قسم بالله چربا دلا نه فرماني نکم بس ګورا انسان دګه وای یو ليش یا یولاس برانزدي جاننم تا نو سبو جنتیش یا جنت ترانزې او جاننمیش نو دې د تاسو د پته نشته دی چې په داغه شپه باندې زومړ کې دواله او بنی اسرائیلو کې په ډیر ناشنا ناشنا حالات را, را په خیدل ملائک په من انساني شکل کې راتلل خلکو سره ملاقاتونه کول نور داسي عجیب حالات را په خیدل دا umat چون کی غره umat ده نو دی کی دمر د کرامات و غیره دزون دمر زیات نه دي زکه دا دلیل او علم والا خلق ده نو مخ کی ودا ډیرو دغه کسیده په دغه شپه باندې مرشو وا اصبح مكتوبا على بابه ان الله قد غفر لكفل سحر شو او دکور په دروازه باندې د لیکلی شو چې یقینا الله چې د کفل ته بخنه وکړل او دا لیکل یعنی خلق په جندل چې دا ده عام خلق دا لیکل نه دي نو ګره الله رب العالمین ورته بخنو کوله نوچا بارکی رائے قایمولو کی گزاره په کار دغه ته بچاپه خبره کئ او اغب الله تجړلوی توبه او استغفار بئ کړی وی اخپل ګناہوں پرې خودلی او تور په سلیګی او غد الله محبوب جوړشوی نو دامه چیر کال مخکی میاش مخکی ما او کس لیدلو ګلانګارو ارین اباد ته خبر نه نو بیاخه ګومان و سروم ساته چې کې د شي خشوي کنه توبه او باسیلی استغفار کړی وی د الله مقرب جوړ شوی نیک اعمالي شروع کړی وی بلدی کدا معلومه شولا چې نبی صلی الله علیه وسلم دا واقعا خلقتا د وزل نوم سیوا بیان کړی دا ن علماء استادان لم پکار دي چې دا واقعیا خلقو ته بیان کی بار بار بیان کی کمی خبري چې نو اسلام بار بار بیان کړی دي نو موږ او تاسو لم پکار دي چې هغه بار بار بیان کو خلقو ته دا غې د اهمیت د وجنه چې نو اسلام یو خبره یو ظلم کړي بس دا کافي دا چې دا ډیر مهمه خبره دا. او چې هغه بار بار کړي الله د الله رسول خبره بار بار کړي دا نو دغه اهمیت نورم سوابش ابو امامه رضی الله عنه روایت کړی ده دا دامر ابن اباس رضی الله عنه نا امام مسلم دا روایت نقل کړی ده په کې دا, دا خبره ده چې نبی صلی الله علیه و سلم د وضو متعلق دا خبره کړی ده ځې انسان وضو کوي نو داخلي د پوزي او د مخ او د سر د وښتو او د ګيري او د غرنګي د لاسونو د دې ټول لاسونو تر دي چې د بندونو نه د غوتو سرونو نه او بیا د خپو او د خپو د غوتو سرونو نه دا ګونهونه ټول غرضي کې لري شي دا په سره په وضو سره او کله چې انسان بیا دې وژونه بعد ادری د مزيوکو د الله حمد او ستای بیان کړل د الله بزرګی او لوی او شان بیان کړ او خپل ځړې فارغ کو صرف الله لپاره نده د دغ مزنا چې کله فارغیږي نوداس راګرځي که هي اتي یوم ولدت هو امه داسي لك چې پکه مرز باندې مرزې ګول او ده ده زی. زی. یعنی پکه مرز چې دې وڑکه معشوم پیدا شوی او د ګنا نه بالکل پاکو نو د سيدې د ګناونو پاک راوځي راګرځي پس د دې عمل نه یعنی په خيسته طریقې سره وجودیو کو او په خيسته طریقه باندې موز دیو کو عبادت د الله رب العالمین هغه د موز دیو کو او هغه کې پل زړه دې الله ته متوجې کړه د هر سننه دي فارغه کړه او الله ته متوجې کړه نو انسان د ګناونو نه داسي پاک شيخه نو دې بارک ادا صحابي فرمایي چې دا حدیث ما د رسول الله صلی الله علیه و سلم نا ډیر زلا او ریدله وو زلا ذکر یو ک حتى عدا 7 مرات او وو زلا ماده احادیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم نا اوریدل نو دینه دا معلومه شولا چې الله رب العالمین مونتا زمنګ د ګناہوںو نه د نجات او خلاصي لپاره ډیری لارې جوړې کړې دي دی. ډیری طریقي هغه مونتا راخو دلې دی دي او ډیری دروازې اولاري هغه مونته جوړې کړې دي ګور پنځه وخت ته موست چې وینسان کوي او وضو او د موست سره د داس پاکيږي لکه ماشوم چې د ګناه نه پاک وی نو چې یو ځل داس یوشي او بیا داس یوشي او بیا داس یوشي او بیا داس یوشي او بیا داس یوشي دا نو دا انسان بث سمره پاک شي او سمره د ځړکی با نورانیت وی او سمره رنائی با الله د لور کی او سمره صفائی د ځړبا الله د لور کی او سمرا د د زړه نه زنګ او تیاری هغه بلری شي نو د دې اهتمام پکار دے د مز او د خاصه طریقې سره د وضو کولو دغره ابن ماجه کی حدیث ده عبد الله ابن عمر رضی الله عنهما روایت کړده نبی صلی الله علیه وسلم او فرمایل دا سی د زوانان دا نوی زوانان الکان د دا دې داسي ډلی براشي لا یجاوزو تراقیهم یقرؤون القرآن لا یجاوزو تراقیهم قرآن خو باغی الولی قراات به کی او د مرون به نتیریږي یعنی په برابره نزی چې الله قبول کئ او د مرای نه په خکته نزی چې دازلو ول الله بدل کئ او صفای کئ او دا غیب فهم ول الله ورکی دا بهنه نصیب کیږي صرف دا کلام دا الله پاک د ذی اقرات او تلاوت صرف د ذی پجبو باندې د مرایب نوی او نور په بره نزیچه قبول شي او ثواب ورته ملاوي شي او نه پخکه د ذی چه دازړې سم شي او دی په پوج دا داس خطرناک خلق ده چکل د ذی وډل او زی نو پری بکړې شي نو دا خبره نبی صلی الله علیه و سلم شلزلہ بلکې دا شلزلہ نه سی وا او کړلا اکثر من 20 مره شلزلہ نه سی وا نبی صلی الله علیه و سلم دا خبره او فرمایي چې اوردل اوروزی کم کلم چې دین اوردل اوروزی حلاکی کی با. نو داسو کی خوارج د کافرانو د پاره خکارا کافر او د پاره نرمي ساتي وزننوي او مسلمانانو د پاره سختی ساتي اغي وجني اغي د قتل فتوي ورکي او يا د اغي د قتل کوششونه کوي يا د اغي د قتل کې شریکيږي يا اغي خپل وجني او قتلوي نو دا ټول څوچي د مسلمان د قتل منسوبي کوي څوچي د مسلمان د قتل اغه حکم کوي سوچي د مسلمان په قتل کې مدد کوي او سوچي د مسلمان قتل کوي خپل دا ټول چې د د خوارجو کارونه دي او نبي صلى الله عليه وسلم د دې دا برאי بيانولو د पारा دا خبره شلزل نه سي وا او کړلا کدا ځوانان برهوزی قران بلولی تلاوت به کی قرات به کی فائدہ بہت نه اي او الله به هلاكي او تباکي کې انداسه خلق وزید پر پیدائی هغه به قتل کیو تباب کی نو کوشش وکار دے د خپل ماشومان تربيت هغه پدی حساب سره هم ضروری ده چې هغه پزړکی د مسلمان د عزت د مسلمان د جان او مال مسلمان د دین او مسلمان د عقل دا غی د حفاظت و قدر و قیمت او قیمت د دې معلوم وي چې مسلمان څومره لوې شان والته چې خانه کآبینا او د حرمت د میاشي او د عرفی د رزی او د مکی مکرمه او د حرمنا دا غی عزت او قدر او احترام خلکو ته معلوم دي نو داسې د دا مسلمان دا عزت دې دا غی قدر او احترام دې د مسلمان مال او د مسلمان وینا نو دا ډېرا ایمه خبردا توجودی ته پکاردا فهم د علماء تاسو د علماء هغه علماء چې فهم ورسره دي د قران او د حدیث او قران حدیث تا تا او حدیث ته بیاني سلف صالحینو په طریقه باندې نو اغینا ذکر کوا او هغه قران او حدیث باندې عمل دا ست طریقه باندې کا واچ اول د داسې خو علماونه اغاز وکړه د خوارجو نه کچرت قران او ناغيب وای خو قران خو لیکن سبی د قران ایت به وای نو قران ایت خو حق ده حدیث او حق ده خو لیکن داغي مراد به باطل وی واقعي باطل په سي بتام روان کی کلمتو حاکن اورید به هلباتل اغا باطل مطلب پسې بتا روان کی نو سمرا خطرناک کار دے د غرنگی نبی صلی الله علیه و سلم په خپل درس کې او تعلیم او تربيت کې د اشارو استعمال بوم کو په اشاره باندې خلق به په کول په مختلف اشارو سره لکه یو حدیث مسلم احمد کی ابو داوود او ترمذی نسائی ابن ماجه ټول ذکر کړي دي بره ابن عازب رضی الله عنه ده نبی صلی الله علیه وسلمنا روایت کئ وی رسول الله صلی الله علیه وسلم درید او په لاس پغوتو سره اشاره وکړل چې اربعن لا تجوز فی الذحایا څلور قسمه ساروی په قربانای کی جایز ندې چې قربانی داږي وکړي جی یو کاणा ساروی دې سترګه خراب ده نو هغه م قرباني کوا او د غرنګي داسي ساروی چې داغه بيماري بالکل خکاره د کار په د لګي چې بیمار ده او نا جوړ ده او د غرنګي شل او ګډ ساروی چې داغه هغه ګډواله واضحه ده او ولکثیرت الاتی لنقي داسي کمزور ساروی چې پهړو کې نه لې نشته ده اغه اړو کې اغه کمزوري شي دمرہ کمزورې ساروی ده نو نبی صلی الله علیه وسلم دلاص وو ګوت سرا اشاره وکړل چې سلور کس مساروی دا جایز ندی چې اغه داغه قربانی وکړي آسی ځان لغوخه د پارا حلاله نو بسال الیکا وکړه ته قربانی کول غاړې نو د دې سلور عیبونه نچی ساروه پاک وی نو دا اغه ساروی قربانی وکا کی الله درنا رضا شي نو دا نبی صلی الله علیه وسلم تعلیم هغه ورکو اشاره په ذریعہ باندې د غرنګي نبی صلی الله علیه وسلم هغه فرمایلی دي سهل رضی الله عنه روایت د امام بخاری ذکر کړه نبی صلی الله علیه وسلم فرمایل بعثت وانا والساعه کحاته نه ذو او قیامت داسراله غلی شي دا غو ته چې د راغه او چې تکړه خوړې کړلې غو دې کړلې داسیرالې ګلی شو یعنی قیامت ز چرال نو بس قیامت یعنی نزدې ده قیامت به ماپسي هغه برست رازي نو الله رب العالمین دې مونږه توفيق راکې چې قران او حديث په صحیح طریقه باندې نزدکو او په غي عمل وکو او بلته ورسو اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولصائر المسلمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته